او اعلامیه نه فیصله دغه یو عمل چې وشي دا سنجیده عمل دی، یو ډیر سنجیده عمل دی. نمائندگی ډیره منظم ده او د اولسونو په خوښه ده. دا یقینا د دغه ملت غمی ده هم را کولی شي او خرج ژوند ورته ګټلی شي. د دې په خاطر باندې مونږ ضلع په ضلع وګرځېدلو، اوس سوات ته راغلی یو چې څومره ضلعو ته تللی یو، د هغې ضلع مشرانو ښه ټیک ټاک ټټر ډبولی دی چې انشاءالله یولسم اکتوبر ته به زمونږ د ضلع مشران په هلته د ټولو پښتنو په منځ کې په خپل کیمپ کې ناست وي. سوات ته راغلی یو، یو مظلومه خاوره ده، دلته ډیر زیات شهیدان زخمیان ورکې ظلم جبر قبضې شوي دي. د اکثر خلک یې مظلوم ولس دی. مونږ راغلی یو دعوت ته، یوازې نه یې راغلي د شرکت چې د شرکت دعوت ورکوو، د شراکت دعوت ورکوو چې راشئ شریک قربتوب یې راسره وکړئ. او په دې کې دننه یو داسې ونډه، شرکت خو بظاهره خبره ده سوات مشران ځکه هم کوي چې د ټولو پښتنو د کیمپونو په منځ کې خو خپل کیمپ خالي نشي ساتلی. د تاریخ یو دومره لویه، یو دومره لویه مرحله چې په سلګونو کالونو بیا یادیږي. دا سلګونو کالونو نسلونو ته خو خپل ریکارډ کمزوری نشي ښودلی چې ستاسو لیکونه نه وو. هغه خو به شرکت کوي، خو د شراکت دعوت ورکوو چې تاسو زمونږ سره په دې کې څومره هم مرسته وي. یعنی وکوي ولې دا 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 چې کومه جرګه ده او بیا قامي عدالت د اتیا کسانو جوړېږي، دا چا راغوښتې ده؟ دا د چا لاړخه ده؟ یقینا اعلان مونږ درته کوو نور، دا د یو تنظیم لاړخه نه ده، دا د تحریک لاړخه نه ده. کله تحریک لاړخه وایي دلته اوس ډېر خلک ناست یا هغه تحریک سره نه دي. دا د ملت خبره ده، دا د وطن خبره ده. دا جرګه هم هلته د تحریک لاړخه نه ده، دا د ټول ملت لاړخه ده. دیرش کسان چې کومه نمائنده جرګه د دغه ارګنایزینګ باډي جوړه شوې ده، په دیرشو کې د پی ټی ایم یو تن نشته دی. دا د ملت لاړخه ده، دا د ټول وطن لاړخه جرګه ده. په دې کې نه اعلامیه، نه ایجنډې، نه پریکړې را تحریک لاړخه نه دي. دا د یو تنظیم لاړخه، دا د ټولو لاړخه شریکی دي. دا یو شریک عمل دی. نو په دې کې تاسو ته، یعنی دا ناستو کسانو ته، یا سوات ډېر وسیع علاقه ده، ډېر زیات مشران لري، هغو ته به هم دعوتنامې کورونو ته ورلیږو، په حجرې حجرې به ګرځو. هغو ټولو ته اوس نه هم دعوت دی. او په آخر کې، یعنی زما په خبرو نه پس به دا مشران هم زه به هم ورته کینما، تاسو دا ځوان به هم ټول ناست وای. پښتانه هره ورځ نظر لري چې هر ضلع خلک څه وایي زمونږ د وحدت، زمونږ د یووالي، د اتفاق په حقله باندې دوی به خبرې وکړي. دوی چونکه مسایل نه سره بیانو، مسایل مو ځای سره ټاکلی دی، هلته به سره بیان کړو. ایجنډې دلته نه جوړو، هلته به جوړ کړو. خو یوازې چې په جرګه باندې خبره وشي چې هغه مونږ څنګه، یعنی څنګه کامیابولی شو، نو هغه د جرګې د کامیابۍ دپاره به یو بل ته خبره سره کوو. دا یو جرګه ټایپ ماحول دی، نو په دې کې نارې او جنډې نه وي. او هغه جرګه هم د یو جنډې د ایجنډې لاندې نه ده، بلکې د ملت لاړخه ده، د یو جنډې د یو ایجنډې لاړخه هم نه ده. نو دا جرګه په خیبر کې ده. خیبر زمونږ ټولو پښتنو هر ځای تاریخي دی. خیبر هم یو تاریخي خاوره ده، پیښور سره ټچ دی. د خیبر هلته ولسونو قامونو دا ژمنه وکړه چې را دې شي، ټول پښتنو ته دعوت ورکوو. دا د پښتنو کور دی، د پښتنو هر ضلع د پښتنو لوی کور حسابېږي. دا هم د دوی کور دی. دوی هلته درې زره نه باندې حجرې یوازې د دې دپاره، بلکې تر دې دپاره چې کورونه خالي کړي دي، چې خالي کوو باید ورځو ته. هغه په دې خاطر چې چونکې جرګه ته ډېر سپین ږیری خلک، ډېر بااثر خلک راځي، د هغو د شپې او د ورځې لږ څه ضرورتونه او سیټپونه زیات وي. چې داسې نه چې یو یو کمره ته ډېر ډېر نه نه، چې په ارام ارام باندې دا درې ورځې هلته ښکلې طریقه سره دوی تېرولی شي او تېرې کړي. دا انتظامات هم شوي دي، هلته نور انتظامات هم کوو. ځوانانو ته د سوات یوازې دا خبره ده، نور خو به مشران خبرې کوي.
چې د دې جرګې د سکیورټی لپاره په سولهیي د طریقه سره د تحفظ لپاره د دې د انتظاماتو لپاره او د نورو کارونو لپاره ډېر زرانه باندې ځوانان موږ ته په کار دي. رضاکار هغه به په دې ورځ هم په دې ورځ نه مخکې هم انتظامات کوي. په دې ورځ کېدی شي موږ بیا تر ډېر زرانه بلکې په لکونو ځوانان په روډونو ودرو او تر جرګهحال پره ټول هر ځای سکیورټي د وطن د دوی په لاس کې وي او خپلو مشرانو ته هر کلی هم په دې لارو کوي او ورسره تیږي ځای د دوی سکیورټي کوي چې په پرامن طریقه سره د هر شی سر ته ورسیږي. نو دغه ته دلته تاسو ته د شرکت او شراکت بلنه درکوو چې تاسو هم راسره په دې هر شي کې شامل شئ، په دې هر شي کې راسره شئ. یو خواستو مشرانو ته دا دی چې دلته ډېر یا د سیاسي پارټو یا عام مشران داسې دي چې هغه فی الحال نه دي موجود، یا به یې څه کارونه وي یا به ځای لرې وي رارسېدلی به نه وي، هغو دپاره چې موږ دا سپین ګیري یو کمیټي جوړه کړي او د مختلفو تحصیلونو دپاره وګرځئ لږ په حجرو حجرو. دا خو که زه یو یو حجره ته ورځم ډېر وخت به ولګي، په یو ضلع کې به د یو لسه مکتوبه راشي. لږ په حجرو حجرو وګرځئ، غږ وکړئ چې یو کېږو نور، غږ وکړئ چې یو کېږو ګني ورکېږو، غږ وکړئ چې راټول شئ چې په اتفاق شو بلا امتیاز ټولو ته ورسئ. د یولسم اکتوبر پورې هېڅ تعصب نشته، موږ ټولو سره معاف کړي دي د مختلفو فکر د مختلفو ګوندونو او پیشو خلک د یو بل سره د ورونو په شان باندې چې کینو هغه ته هم چې لږ کمیټي جوړه شي. موږ د پی ټی ایم به یو دوه ملګري یوازې د خدمت لپاره ورته راځي، نور به د سواد د سیاسي او د قامي مشران د هغې په خوښه باندې دا نور ترتیبات په سواد کې موږ کول غواړو چې دوی